السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته نو زمونږ دا نیو بلاګ دی موږ روان یو یو مرګری انویټیشن کړی هغه پزو او نن موږ روان یو بایکونه باندې دا زما بایک دی دا تیمور دی او دا ماجد دا زنګ ماجد بای بایک دی اروان ماجد بای یار بایک ماشاءالله ډیر خسته شو یار او ډیر زبردست زتی را سٹارٹ کړو خامخ کرا نه لازم ماجد بای اروان او بس مونږ روان کېږو او اخر کار سرګووالو بایک زما په ژوندګي کې چر زما بایک میسنګ نه دی کړی په ژوندګي کې فرست ټایم میسنګ شروع کو پته نه چې کوم سرګووالو والله په ژوندګي کې فرست ټایم زما ګاډي میسنګ شروع کو فرست ټایم هغه هم دکا لاګي لیدای کړه څه خلک دی هغه سرګووالو تیمور را شي سرګووالو یار دیس سرګووالو دیس سرګ هغه خراب شه نظر بہت دی دته د بزیند وانه بنځم راځي ولر دته د بزیندګي کې میسنګ نه دی کړه نه دا خو ته خراب کړو ته پټه دیس نه کنه سرګ هووال بس خدای دې هغه نظر دی ولر څنګه چې ماته ته ویل چې څنګه مرګره دی هغه انوایټ کړو پاک بس روان دا څنګه مرګره دی اده بای زنګ دا دې انوایټ کړو دې ترالو دی و څنګه بره بزو او تاسو به دا لوکیشن مو خیو مهرباني رور یو جان مننه څنګه نو خپل دې دراوستو سلام مو کدا مرګری دی تاسو په ویل کې دا څنګه نور مرګری دی ایب کی سموک انسٹال کړی دی دا څنګه تیمور بھائی په جذبات کرالو او ډیر د جذبات ته لاسه دی پر لاړو اره کته مورا ته کو ډیر پر لاړو دا ولی تیمور بھائی څنګه زید یار زبردست زید ماجد بھائی ماشاءالله خخ خولې وچه خخ سې دې کلیپ کټ څنګه مې متا په شاته روانو تا کولې نه زه ډېر خایسه زبردست زه ډېر خپل تنگ دې یو درجه ټو سپورت سر دغه دې بګنا حمید سیف یو سپارټ هم تاسو ول غوړې دې بل خپل زه دې کنا بای جانا ته سوي خپل زه دې کنا دا چې کمره روان دي کنه مونږ دوی انوایټ کړو ها ډېر مینه نه خلک دي دي هغه برادر تو دې دې لګ دغه وا دا کم زه دی او کم زه نه دی دا قبل نه بره شاړي ری سیټ دې نصرت ورته وي خا نصرت ته ولې دې خلک راځي دې په ورځ وسته دا سې د جمعې پر ځا چل جوړي کنه ها ها دا ګور تاسو کته شي ټول سپورتس دغه شو کیندل دا مطلب ډېر کم تر دغه دي چې ساده ګاډي نو ټول سپورتس دا ګور د دې
ديزي خلق بومن دير من هناك خلق دير ديزي خلق ندي واقعي في انتهاي من هناك خلق قسم سواد شو كان جنگا بس یارا مونږ دې مرګر سره میلا شو ډیر خونی وکړو زبر د ټک ټاک اکاونټ هم تاسو مینشن کوم نو د دو مینا محبت او مونږ فرست ټایم دې زی ترالو چې مونږ ته دونه مینا میلا وکړه صحیح دا اوس مونږ دونه روان کی کو او بس یې روغ دن لاړو ها هغه وړو کم بای کې پک خوخته کم ځنه بوزای ساده خو خاصا و خال بس دا شو او سره تور بای شو لکه ماجدا دا تور بایک ددا شو ا د اسپین بایک ددا شو ا د زماده بایک ددا شو نا ماما و ته خارشی نا خارګه موټر خارج ماشاءالله بایک کم بایک به پلار علی کم کچ بایک به را دی تا د بایکونو ډیر سخت شوګه زرا شمه نو بس زرا ورسې دم کوړتا بلاک جوڑ نہ گو ڈڑا ہر ایک جگہ تیار شو بس کور ترا ورس مگو گوتی پکی مو آئے کنو تھس پہ گوتی ویو آئے دچ بہ نوسرا گرش ہلو